او دا دې په دې ټول بنو کې دې ټولو پښتنو ته ډالۍ وي چې او چې زمرد پیداوار دی ومن په هغې وطن کې لوږې تېرونا او ماته د خپل وطن آزاد کې وکري زخ کم شو د خیبر کاڼي به خورمې او د ګل کېدو امید مې نشته و جانان بزمکا د ملتان کرلې یما اولاګې دونا ور بچنارو او راوړ مال ګل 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 اے راوړ مال ګل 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 اولاګې دونا ور بچنارو ماوي چې د بنو خلک بیګي لونه کې چې هر ځای کې ټپکه او دلته ټپاونه کړه ناری تاسو ټولو ته ډالۍ ما باغچې وطنا وستا د باغچونه د بارودو بوی رازینا زما د بنو ټولو ځوانانو ته اوس چې کوم زه اعلان کوم هر هغه ځوان چې هغه ما سره ټپه شریکه کړه او دا د قام د وطن د ولس د پښتون د آبادۍ د انسانیت درد پکې لړلی و 100 روپۍ انعام به ورکوم او هر هغه ځوان چې هغه ټپه یې معمولي غوندې کمزورې وه یوه خو ګورې د ټیک ټاک د لایو ګیمینګ ټپه یې هغه ډېره کمزوري هغه راته ونه کوي یعنې بیا به ورته هغه نه پیسې علمه د قام ټپه د وطن د رومان د جانان د احساس د اخلاقیاتو د جمالیاتو 500 روپۍ او 100 روپۍ به په زوروره ټپه ورکوم شته څوک د ټپې والا ځوان ټپه کولی شي دا مشر دی جي او پیسې ژر ترې پیسې راوړئ فرمان صاحب اول حساب راوړه نه جي دا داسې نه ده دا د پیسو والا ټپه نه ده دا یو انعام دی پیسې اول راوړه زه د خلکو سره چې واده وکړم اول هغه پوره کوم فرمان صاحب پیسې ماته راوړئ جي شعر وایي مشر اول خو ټولو مېلمنو ته هرکلی وایم او دا وطن هر یو زلمی د په زړه شاد وي دا وطن هر یو زلمی د په زړه شاد وي دا زما ښکلی وطن د زنده‌باد وي او هره شپه دغه دعا غواړم افکاره د یارانو محفلونه د آباد دي او هغه خلک آخر رسي خپل مقام ته دا فرمان خان ته ډالۍ ده چې دوی کوم محنت کړله هغه خلک آخر رسي خپل مقام ته چې مضبوط عزم لري او محنتي وي او د دوزخ نه پرې نشي سوځولی چې د پاک رسول رښتونه ومني ډېره مهرباني ډېره مینه او احترام لاسونه ډېره پړقاو کوي چې روډ مایري شروع کاکا کو لګل شاته سپین ګیري ته بازار کوي کاکا چې اول خو د کاکا د شملې ته چې وګورم نو وایي د پښتنو د شملې زار شم د پښتنو په شملې ویاړې تاریخونه د کاکا د شملې لپاره د لاسونو ډېره پړقاو کوي تاسو ټوله موبایل یې نیولې دی بلا پټ کاکا یا الله ورګه غم مه کوه بجلي به راځي موږ ته بجلیانې نه ټینګېږي نو وړه او دلته بجلي موږ ته نه سوچ کوئ دومره اوبو کې موږ ته بجلي نه اتفاق نشته سره اتفاق